بھی مارے سارا کا تیار کو رور نا سلمہ دا تسوے دا ما رور ہمیشہ گٹے لے دا دے گور تیرا وڑے دا تردی چی پخپلے وادون کو او تے ما لوگ اختے وست پاګه تنګې نیک پلاری او نه زمور رور پرور نه دی پړ کوئی شوي اغم دما رورو دما پلار نه چې مالې واده کولو عجیب ده چې روغو او ګټلې نو خوخت او وست بد شي سب لا لا دما دا به بچي دي دین کدا اولاد به کړی او تی اوس په ما د کور او باسي ته صاحب سر نه معمولی نوکری او موږ په ولسان سره کو زه نور نه خبر خو ما ته د خپل رور د خدمتونو نه وای چې څه کې په خپل ولا کا خو یې شوي زما دا رو په ما ډیر سم نه دي او هغه څنګه دا کور بار کوم دا الله نو یاریګا چې روړ دي نشي لسته کنه نو بیا دې په ما کې څه کار نشته کی نه دا روړ دي سټا وې شوې براندار ما په وجه تا خپل کور مور نه وای زبل کور لاړ شم نه لا لا دا بلګي ته په دې مندور وجود کم خو دي نمو مینا رولا زما یو عادت دی زه کو ډېره موږې شم خو د مینت دارو نه خورم او بیا د الله جهان ډېر لوی دی زه معذوره یم مازغه مې لا شته لالا زه به په هغه لوی رد مور او پلار ته څه جواب ورکوم اوس وهه هیرې دی اخرت ته خبرې نه پات کېږي په دې دنیا وځي
لا لا دا ما دا بے بچے دی دے لکا دا اولاد بے کرے تسا افسر نی معمولی نو کرے او گٹلے وقت اوس تے بندشی او پدی خوشی میرا کی دل تسل ناستی رورا او کے میں سفر شتا او منزل میں نشتا او بابا دے کے میں بھلا بادشتا نا او کم چی بخبل کورو اخیر مازورا را نشتا ما رورا جم تو انسانانو چی رزق باقی نا غدی نا ہی سوک نشی غستی رازا تب ما سر پاتی کی گی زم دس رورا اپا یو شر زب سکار کو کم چی زما دا وسی دیکھ تا رورا قرآن دے ویلی دی الحمدللہ ہم پا تجوید ہم پا ناظرہ نبیا ٹھیک تا زمون دا کلی وڑو ما شمانو تبا دا قرآن سبق ہے خواہ حمیدہ نبیا ٹھیک تا رازا چه توس کا چه پی مرشی دما درور برخمو او دما برخمو کس کی وست کا او گنس کی اوزر زلے نستا آو آو موری اگه گونی رور پسی خواب دی وی چی چای نسکم ایلا می دیگو گونه پا آرام شو زان لپا خوم زان لسرم او بس پیغم ایم آو موری زمست آلوریم چی جونده ایم کنا با دی دروازه برا نخ پا نیگ دی نیما تنخواهم زمونگا داغا با دوایانو ولگی دا موری پیسی ما سر پرتی دی چی درشم نو در بایگم خزا ٹیک تا موری ما تا دا کور ٹول کار پروتی
چې وسکارا شم بیا بل تکول وکړه تلا پا الله دې په موږ رحم وکړي او اولاد خو بیا د کور ښایست دی زوی نعمت او لور رحمت دی او رشته ما ته اوس ته دا وی چې زه مې لږه مور کره لاړه شم ما دې یوازې کور کې چاته پرېږدي ته خو ته چا منې کړې او مور مې هر وخت تیار دي بس ډیوټۍ ته سیده مور کره مې راشه همداسې مې خوښه ده زه به درنه اوس لاړ شم ډیوټۍ له مومنه وای سرکار مومینا تاسو ډیر خیال ساته ما به ګډ ډیر ګډ وډ خوب نه دي و سرکار د ځان خیال تم ساته تر روان بچی د پاره نن موري مومین ته په نیچر دکان ته تللی دي اعظم ګل مال لاس واچو لگا وني سر الله اکبر اے گاڑی ہوا ہو مونگ اسپتال ترسو خو بچ نشو نانا مومینا نانا مومینا تو دیسے نشن کولی مونگ یہ واسے نشن پری ہو دی مومینا بس وہاں ہیری دے اخرت تا حبر نباد دیجی بدی دنیا ہو جی سرکار دان تم ساتا روان بچی د پارا د دې اوخ کنه میاره او یریگا د مظلوم د زلو د ازارا او یریگا منم واه بنن پتاوی مهربانا د مظلوم د زلو د ازارا او یریگا په هر خوا پکې نیلام د الفتنو په هر خوا پکې نیلام د الفتنو د دې دور د گزارا او یریگا یو واده د چا سر پالل نه دا یو وعده د چا سره پالل نه دا د خپلو د اقرار او یاري چپ خلپ کې بورا او بلبل ناشتي چپ خلپ کې بورا او بلبل ناشتي جگر جانا د بهار او یاريګا